دی ورور وای چې ما یو جنی غوښتلی ده د هغې سره مې نکام کړی ده خو لا ورسره ملو شوی نه یم یعنی کور ته نه ده راغلی نو د هغې د طرف نه زه قرباني کولی شم او که نه الجواب قرباني د اسلام په شاعرو کې یو شعیره ده او علی القول الراجح سنت موکده ده د هغه چا دپاره چې څوک طاقت لري نو چې کله یو سړی قرباني وکړي د خپل طرف نه او د خپل اهل بیت د طرف نه نو یو قرباني کافي ده دی چې په نیت کې پکې څوک کوم دننه راولي هغه پکې راوي لکه اوس یو سړی د ښځه ورسره اوسېږي بچي ورسره اوسېږي مور پلار ورسره اوسېږي او خرچه دی کوي مشر دی دی او دی یو قرباني وکړي نو د یو قرباني د ټول کور دپاره څه ده ده کافي ده او چې ښځې سره دې نیکه وکړه نو دا ستا ښځه شوه نو که چېرته دا ورور قرباني کوي او نیت پکې ده وکړي چې دغه ښځه پکې هم ده نو د هغې د طرف نه هم شوه مستقل قرباني ته ضرورت نشته او که چېرته د هغې پلار قرباني کوي وایي چې زما دا لور پکې هم ده نو هم صحیح ده والامر فی ذلک واسع خبره پراخه ده که دی کوي او که پلار یې کوي د هر طرف نه قرباني کېدی شي ځکه چې جنۍ چې څو پورې لره خاوند کره تلی نه وي واده شوي نه وي نو پلار پرې خرچه کوي نو که پلار یې وایي چې زما د طرف نه پکې دام شوه زه قرباني کوم دا پکې هم شوه نو هم کېږي والله اعلم.